کابل چاپ ورځپاڼو په خپلو نننیو ګڼو کې په قطر کې د سولې خبرو اترو بیا ځلی پیل، له فساد سره مبارزې او په کابل ښار کې د جنایي پیښو په زیاتوالي لیکنې او تبصرې خپرې کړي دي. د دنیا ورځپاڼې قطر ته د زلمی خلیلزاد د رسیدو په تړاو سر مقاله خپره کړې ده. وړاندې راغلي د افغانستان په لویو ښارونو کې د جنګ او تشدد د کموالي په تړاو د طالبانو د رهبرۍ توافق ظاهرا د سولې هوکړې پر سر خبرو ته فرصت برابر کړی دی. په سر مقاله کې راغلي دوحه کې د طالبانو او متحده ایالاتو ترمنځ د مذاکراتو له جریان څخه باخبره سرچینه وایي چې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد له طالبانو سره د هوکړې لاسلیک په تړاو د مذاکراتو پایل لپاره قطر ته رسېدلی دی. دنیا ورځپاڼې همدارنګه لیکلي دغه مذاکرات په رسمي ډول نه دي پیل شوي، خو دې ډلې ته نږدې سرچینې وایي ممکن د دوشنبې په ورځ خبرې بیا پیل شي. د سرمقاله لیکونکي په باور که څه هم طالب استازي د خپلو مشرانو سره د اوربند او تاوتریخوالي د کمولو په تړاو د مشورو لپاره پاکستان ته تللي وو او ظاهرا د تاوتریخوالي کمیدو لپاره د طالبانو تصمیم هیلې ډېرې کړي، خو په سیمه کې تازه تحولاتو دغه مذاکرات تر سیوري لاندې راوستي دي. د سرخط ورځپاڼې په سرمقاله کې لیکلي په کابل کې خلک په یوه موبایل وژل کېږي. وړاندې راغلي کابل د هغو ولایتونو له ډلې یو دی او ښایي د ټولو په سر کې راشي چې ډیری وسلوالې غلاوې، ترورونه او نور جنایتونه پکې کېږي. د سرمقالې په یوه برخه کې راغلي جنایتکاران په رڼا ورځ په محضر کې پر خلکو وسلوال یا د چړو برید کوي، خو هیڅوک نشته چې د دغو سرسترګو مخه ونیسي. سرخط ورځپاڼې همدارنګه لیکلي که له یوې خوا په دې وروستیو څو میاشتو کې په کابل ښار کې د ترهګرو ځانمرګې بریدونه او چاودنې کمې شوې، له بلې خوا بیا د جنایي جرمونو د زیاتوالي په اړه اندېښنې موجودې دي. د ویسا ورځپاڼې لیکلي د اشرف غني حکومت له لومړۍ ورځې یو تون تبلیغاتي کمپاین دا پیل کړ چې نور د فساد پر خلاف مبارزه کوي او جنگ سالاران به نه بلل کیږي.